والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد <applause> باب الحياء في العلم وقال مجاهد لا يتعلم العلم مستحيا ولا مستكبر لو سمان بخاري رحمه الله عليه بالباب الرري. او دې بیان د دې کې چې په علم کې حیا امام بخاري رحم الله غرض دل تذادي چې د علم پس ذکر کړي ته حیا مکه او معنا ده چې تر دې د وجن شرمېږي <تصفح> چې چا نه د مسلیت پوس وکم اوس په خلکو چل کديږي نه پوي نه د مسلیت پوس کول د عيب مګا نه په علم کې حیا مکه او معنا ده چ علم ز دګه او تپوس کوچ په خبر باندې نه پويږي ابن حجر سدل توي فتح الباركي وي ګور مخکي امام بخاري رحمت الله عليه کتاب اليمان کي ويلي چې حيا د خدای ایمان غټه شعبه ده او د ایمان ولو یو عظیم صفت ده حيا نو سوال دراغه چې دا حيا, حيا اروختي پکاري وإن أنا بعض موقع حياة نكي أو يو حياة محمود أو بلا حياة مذموم يو محمود حياة چه أغا خ حياة أغا أغا دا شرعي حياة أو يقع على وجه الإجلال والاحترام للأكابر أغا مشرانو مشارانو احترام أو دا, دا إجلال دا وجهنا ان سن نکي د مشربه مخکلس یو بيزي حرکت نه کوي بيزي خبره نه کوي د غرنګ د حيا خلاف خبري د حيا خلاف کارونه نه کوي نو دغه حيا اوغیت محمود ویلکي دويم قسم هغه دا و اما ما يقع السبب لترك امر شرعي فهو مذموم اغه حيا چې تولد حيا نمګدي ورنه د حيا دمنه وبعرب کدیته حیاوی لیکیږي د دی دیوژنې خلکو دا سره وي شرمیه ګمړ حیا پکې ده دیوژنې منی حجر سبو ده حیا شرعي نه ده ولیس هو بحیاء شرعي اغه دا, دا چې د یو حیا د وجنه انسان ترکو کې د امر شرعي د الله دین د الله په حکم عمل نه کوي دا پریدي د تیپات کېږي مدا انسان چې کوم ده دکی غلطه حیا راغلة ده دسی حیا نده او دی توی حیا وی لیکی هو ضعف و مهانه دا وصل یو ضعف دیو مجاهد رحمه الله فرمایی چه ابن عباس رضي الله عنهما شاگرد دے و مشہور تابعی و دیروچت عالم مجاہد ابن جبر دا دی ابن عباس رضي الله عنهما نے دیرش زلق قرآن ویلے دے

و اي نعم النساء انصار سخي زنانې زنانې د انصار او انې زنانې د انصار چې دي د خې زنانې بهتري زنانې هغه زنانې د انصار دي لم يمنعهن الحياء مانا نکړ دي زنانو لره حیا اي تفقهنا في الدين د دې خبر نشې ځان په دین کې پوي کې په دین کې د فقاهت نه حیا نه دي مې کړی مانا داده دانصارو زنانه د مدینه تکړوی د مسلې ته پوس به کو دا به نه ویل چې را بس مونږ شرمېږو د مسلو ته پوس نه شو کولې چې کله دی دا ویل چې زه شرمېږم زه ته پوس د مسلې نشم کولې جایل به پاتیش فچ کله ته پوس کې نبیه بتا تعالی رب العالمین علم در کې فائدہ بر تعلم ای لا ویګ اوس د حدیثم راوړی فبی قال حدثنا محمد السلام قال اخبرنا ابو معاويه قال حدثنا هشام عن نبيه عن زينب عن زينب ابنة أم سلمة عن أم سلمة ده زينب جيد أم سلمة رضي الله تعالى عنها لوردة ربيبة النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه پر کٹائی کیے ابو سلمة رضي الله عنه وفاة وفات نباد نبی کریم صلى الله عليه وسلم بيد أم سلمة سر دا دید نکاح نو أم سلمة رضي الله عنها دا حديث بيانيج دا فأمهات المؤمنين كذا خلال أم المؤمنين أم سلم رضي الله عنها فرمي وجاءت أم سليم منكر أم سليم راغا أم سليم جي كم دا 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 أنس رضي الله عنه مورد آغا أنس جد دا نبي الله عليه السلام لس خادم بات شوية دا و دا أم سليم رضي الله عنه منكر راغا أم سليم قبل نمرا ميسا يا بازي ويرام لنومي نداو مسلم را غيله رسول الله صلی الله علیه وسلم در رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته را <تصفح> فقالت نبي ویلی د مسلم ناشنته پوس کړي چې د سپوز زنانې نشکوي له ګوره د صلوپ مجلس کې دسی الفاظ زنانې شي دړه ګرانه چون کې د دین معاملاتونو په دین باندې ځان پی کې څه کې د سوال کړي نو ویلی سلام ته ډیر په عجيبه طریقه خپل عذرم پيش کړي دا مقدمه هم د دې سوال لپاره ځخسته یي خې د مخ کې نسړی خبره مقدمه کې دا ډېر خې ندی هم مسلیم عرضو کې یا رسول الله ده الله رسول اللہ ان الله لا یستحی من الحق یقینا لا تلاچ دی اخو حیانکی د حق ویلو نه کنه ان معنی دا د الله رب العالمین چې کوم خبره حق ده موندلې دا نو دا الله رب العالمین چون کده حق وینان حیانکی نو مونږ لم دا په کار د چې مونږ کله ده حق دی خبرې ته پوس کوونه موږ پای کې صحایا د غوونکو به د الله رب العالمین لپاره صفات د حیا قران سنت او سنت کې ثابتوم دي او نفي مراغه لکه ان الله لا یستحی ایا درېما مثلا ما بعوده فما فوقه سوره بقره کې دی سوره احزاب کې برازي ان الله لا یستحی من الحق او اثباته ملک له نفیان اثباتن دوه راغه لیدې قد الله رب العالمين څنګه ذات د مخلوق موجوده دي صفات هم د مخلوق موجوده دي زم په دې ایمان دي چې الله رب العالمين د پاره صفات د حیاشتہ څنګه پدې مننه پويګ څنګه د الله رب العالمين د شان سره لايقا تشبيه د مخلوق سره نو ورکو زکدا کار د مشبهه او د گمراهانو اب انکارم تینکو لکه څنګه چې نور گمراهان تل دي جامعيه او غیره او دغه رنګ د نور دا گمراه هرډلی ما تريدية يا وغيره او الله رب العالمين صفات نمن انكار تك بك كي بيزا نمن الله رب العالمين ده بارا چسنگ لايق قد عق شانت دي دا صفات ام سليم رضي الله تعالى عنها دا ايه الله نبي سنت الله رب العالمين حق ونا کی پدی کی د چا پروانه ساتي زم یو مسلې ته محتاجه شویمه ده یو حق خبره ته پوسکم نو کوسو کوچ را زپی شرمېګه ما غ بخل کر کې غزخ او ضرورت لرم د خبره تجدید ته پوسکم زمو ته محتاجم و, و دې دی, دی مطلب اصل کې دا ده نو مخ کې نه زاند پر عذروم ذکر ک چې ګوره دا خبره د سیدا چې پدی کی نو اپکار خود مجبورای نه کوم ضرورت مې دی وته تاسو مأمونی چارتردارونه کې چې دا خو سده به حیا خبره دی وکړل و جره دې دارې ځ سوال نازک سوال کې اوس امه سلمہ رضی الله عنها فهل على المراه ايشتدې په زنانه باندې من غسل غسل کول اېذ احتلامت کله چې لدی احتلاموش کله چې زنانه احتلاموش ایا دبا غسل کوي سنجید سرډی په خوب کې احتلام وش نو غسل په لازم دی نو اې زنانه باندې هم دغه شان غسل لازمي قال النبی صلی الله علیه وسلم نبی کریم صلی الله علیه وسلم تو فرمایل بلواعد کراذی نعمی او تل او دلتوی اداره اتی الماء او چیکله او بووینه د زنانه یعنی خپل زانو ګوري چې د دینه خروج د منی شوي دی بس بیا ٹھیک دیو دغه وکي دا غسل وکي زنانه هم لکه څنګه چې سړي غسل کوي سارکه دا خبره د نبی عليه السلام بيبي ناسته دوه م سلمه چې هغه ووري د ذري د حيات لاس مخ پټه شرم د لاس ځکه داشيه په زنانو کې ډير نادر دي د احتلام چې دي در سړو کېږي ډير او د زنانو اونې کېږي دا هغه ډير وجوهات دي چې وجداد دي د سړو په دي بدن کې داغه دا ده گرمایش دا دي د زنانو بدن کې برودت او د یخواله او بل دا, دا چې د سړید په اړه کوم اسباب دي داغه د لاسه هغه ته داسې دا حالت راځي نو هغه به هر دي او چکم زنانه دینو هغه د سینې دی لکه سړی په شانت ډیر زنانه دشه پیجن نیمه اکثر زنانه نه پیجن و یو نیمه زنانه سردا کار کی گی. دلته ی فغطت ام سلمة تعني وجهها پټ کړو ام سلمة مراد کيده زينب مخ ام سلمة يعني ام سلمة راځي لنه ها دا زينب راځي لنه ها وي دا لوردو ام سلمة وي د نبي عليه السلام دا پرکټي وي د سنت کې راغه چا زمادي مراد مخ پټ کړو په دی وخت کې چې دی ام مسلم کله دا سوال وکړه وقالت بي ويلي په دا حالت کې چې نبی الله سلام موجود دی او د خپلې بیبي د مخې پټ کزکا دسی خبره باندې زنان شرمې کو دا مسلمان ډېر زړه ور او تکړه خځه دسی سوالې وک او د نبی الله سلام بیبي په مخ باندې لاس کې خو د وقاله تي ویل یا رسول الله ده الله رسول او تحتلم المرأه ولزنان ممکن احتلام کوي کیسه زنان څنګه دې کې اعتراضې لکه دېړو داشې پیجندنه غواره سره دې دې مخ کې بل خواون سواده کړې بیا غینه کونډه شي به نبی الله اسلام سره واده بچیم شي وي خدا کی پیت کله پدینه دې راغله ذکر ته ما ویلې چې داشې په زنانو کس دې نادر الوجود دي ډیر زنانو داشې پیجینې نه دلیل په محدق حدیثه قال نبی عليه السلام ته فرمایل نعم او کنه د شکیږي زنانو باندې د حالت رازي چې په خوب کې احتلام وش تربت یمینو کې لاستې فخاور کا کڑشا د سځری کلمات دی د دین مراد دا نه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د چرته خیریک اسی د رټ نه پتاور لکه مونږه خوارش ته نه خبر اله پدې خبره باندې فبما یشبه ها ولدوها پسوا جبانی مشابه کیږي د خزی سره د دې بچې خدای زنه نه محتلم کیږي ځکه خدای بچې مورتزید مور, مور په شان شکل لیوی په هغه ټیم کې چې کله د زوجینو د رکیګي ملاب دوران کې اغه ټیمم د دي احتلام مشره دي زنانه ودلته مراد احتلام په دې حدیث کې چې کوم مراد, سوال مراد. او سوال کې دا په خوب کې مراد زکه خوې بچي د مور مشابه راځي عبد الله د زنانه او د ناري نه پاګه نطفه فرقنهم علماء ذکر کړل دي ما یې نه تيبم ذکر کړل دي دلته علماء ذکر کړل دي چنارینه چکمینو هغه د غلیز وی ابيزي او د زنانه هغه چینو هغه زیرليو رقیقوي نری د سند کې چې د ابن حجر سهوي وی لطیف ده داريو اچکم ده په الاسناد من لطائف ول لطائف دي په سند کې یو خدې سند کې تابعین روایت کړي د تابعین او صحابيهي روايت کوي د صحابيهنا سند کیو ګورا دلته وګورا داوي هشام روايت د خپل پلار نه کوي د عروانه هشام متبعي دي عروم تابعيدي تابعيدي تابعینا تابعی تابعی نو دسیل لطافتم پکې وای دا م يولې تیفاش سړې د سړې نه او تابعيدي تابعینا او صحابيهي د صحابيه, صحابيه او زنانه د زنانه روايت کې زينب چلورد د مسلمي اغه روایت د خپل مور نه کوي نو بللتی فب سند کې دا ده چې زوی د پلاړه روایت کړی دی او مور د لور نه روا... روایت کړی دی زوی د پلاړه او لور د مور نه احشام د خپل پلاړه زينب د خپلې مور نه چې اللهم صل وسلم على هذا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بيبي دا, دا غینه دا روایت نقل کړی دی د ګوردل تنبي کریم صلی الله علیه وسلم دا حدیث خو دې د پارا راوړی امام بخاری باب سره مناسبت واضح پدې ځکه چې ان الله لا یستحین الحق الله د حق ویلونه حیانکی نظم یو سوال کوم ماتم ضرورت دې د الله نبی نو مه صلیم او مسلم تپوس کړی حیانې دا کړی د علم په طلب کې نو موږ لم په کار دې په مسله نه پوېږه ته پوسو کو د باب سره مناسبت د غزاو مسله په کې دا ده او پوزو کې را روانه د طهارت کې په خپل ذکر عظیم دا مسله ان شاء الله تعالی اغه دا چې کناري نه د او کزنان نه دا چې کله په خوب کې د حالت ولي ده چې د دینه خروج وشه د نطفه ندا بیا چې راوي خشي خپلو کپړو ته بمګوري کپه کپړو باندي آثارو غوسل په فرض ده قانون نه ده په ولي ځکه نبی عليه السلام فرمای اذاره اتی الماء کله کلسانه سي خوب ويني خو سيحتلام ونيش کله کله شي خوب کی وومشي په ظاهر کې نيشه نو حکم په ساده دي کېږي په دي ظاهر باندې ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ا जर ات الماء الا بد احتلام ویو په احتلام برديد په غسل پدي فرض وی چې کله دا په خپل دغه نخ خپزان کې وی نه کنه خپلې کپړې وګوري چې په کپړه باندې وکړه چې او ير خروج خوشوي دي د اوو خروج خوشوي دي نو الا بد چې ګم دي غسل کوي اوسې اوسړه سا د ریشپی خوبولي دو ډیر د سی حالاتي ولي دي و چې څار لا پاسې وېسم نشته پخپلو باندې سن نشه اندې باندې غسل نشته دسیګه زنانه نم ده د سی حالاتو ويني پدی باندې سن نشته نشت نشت. کلمه پی غسل ایذاره تل ما کله چې دا او بو ويني د الله نبی سره السلام شرط ګرځولې ده د غسل د پاره رؤیته الماء چغلي دلی د او بو ويني چې کله دغه نطفه و, و غیراده دي آثار او ګوري په د خپل کپلو باندې شدا پراتین او علا بل روایت د صحیح مسلم کو سره د سی راغلی دي چې دغه چې وا عائشه رضی الله عنها د ټیم کې ناسته او عائشه رضی الله عنها مخ پټ کوله نو بازي خلکو ته په اشكال راځي چې رسول تخو چو می مخ پټ کړی دي او په بل روایت کې راځي چې را عائشه رضی الله عنها مخ پټ نوداسه د یو بل سره منافی خبره نه ده چې موږ یی دا حدیث داګه سره سي تعارض دي کینی نه نا. دوه نهستي او یو رایت کوم سلاما ذکر کړي کی بلکه عائشه رضی الله عنها ذکر کړي کی دوه مخ پټ کړی دی ان د نبی سره هم بي بي نهستي او د زنانه مشره خزه ورا غو د س یو واجب سوال وکړو دی مخ پټ چدا سوې ذکر یعام ته ور د س دس د سړو په مخ کې د سوال کول ډیر مشکل وی ګران خبره ای ده خداده ډيري تکړه خزي وي او د انصار خزي خو وي بهادرې د خبره به کوله ډارې ځکه د انصار خزي جوړه زړهوري وي تاسو لپاره واست خپل ذکر راشي ان شاء الله دا بل حدیث مخکې بار بار تیرش وديکم چونکې باب سره مناسبت دی ځکه بیا راوړو دا بار بار راوړی امام محمد رحم الله اغه عبد الله ابن عمر رضي الله عنه ما واقع وه وبې قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن عبد الله ابن دينار ابن الله ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عبد الله بن عمر فرمي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي إن من الشجرة شجرة, شجرة دوننا يوونا لا يسقط ورقها وهي مثل المسلم دي مثال حديث ما هي فوقع الناس في البادية خلق شروش ود صحراون ووني ذكر كولي فلاني وانا فلاني وانا ووقع في نفسي أن النخلة عبد الله بن عمر ما لك دا واقش و دينا مراد كجورة دا نبيه عليه السلام والسلام كم كما وانا دا چه مسلمان مثال ورقل باقي سر پا قرآن وما لك مالك دا دا هو قال عبد الله واي عبد الله بن عمر فاستحييت ديزه کباب سرسده مناسبت ده زه فاستحييت امام بخاري غرض داده چې ګوره حيا علم کنه ده په کار په کار ده چې ابن عمر جواب ورکړ لدا بده نه د لپاره ګټه فضیلت خبر اوي او پلار به ډیر زه خوشاله شوی زکه چې روستو وتا دغه پلار او ته ویلي کاش کې چې بچته تا دا جواب ورکړی نو ایغورا ابن حجر سیبو نور شارحین د دی صحیح بخاری وای د دی حدیث د لاند دی وای د دی حیا د لاصا ابن عمر نفزیلت فوت شو ابن عمر تبغت فزیلت مله شو کنا چې د دوه غنو صحابو په مجلس کې چې پلاریم ناس ته غټ غټ صحابانه استي او دوی وی ویلی و چې دا کجوره دا نو د خو سی جواب کنا اده پدې کې وو خچون کده حیا وکړه او فزیلت راخ کارانش نو دی و جنہ و علم کی چې خبره ته یاد وایې روایت ځینکسې ملګرو ته خلک سندري وي پینې شرمېږي را خلک د ষ্টېډ په پاسه جنکیږي ګډيږي لګيږي را پینې شرمېږي داخل په بيدینه باندې موږ د الله رب العالمین په دین ولې و شرمېږو دا باز ملګره یو ځکه ته بیان وکړه او کا بیان نکې نه بیان په کاري چیز خلک ته ضرورتي مقاله درکې خبره وکړه درس وکړه بیان وکړه چې خلک ته فایده والي هلک لګی بي دینانه کې دمټوبونه کې بي حاينه کې شرمېګمنه شرم له نورځي په سپکار خلکو له شرم نورځي منګل به دي درونو په عزت من کارو ولی شرم رازي ولی به دي کې سړې دغه وکی شرنا نانا په ځبېان نو کومه په ځده غنک د سنی بکاره نا عبد الله ابن عمر فاستحيتم حياؤكم فقالوا ده صحابه عرضوك یا رسول الله اخبرنا بها منګل دې ونی خبر راګه دا کومه او فقال رسول <سؤال> الله <سؤال> صلى الله عليه وسلم ان نخلك جره ذکر قال عبد الله ابن عمر فحدثت ابي ما بلا استقى الستقي ساوك بما وقع في نفسي جزمرك هذا خبر راغل وجد ذاك خبشر ميدما فقال ما لان تكون قلتها اي ابن عمر اي بشي عبد الله كذا خبر ديك احب الي من ان يكون لي كذا وكذا چتا دا جواب كلاوي دا ما محبوبة محبوب وددينك دي دمره دمره مالوني این ز پروت ی رودي رمالدارو <سؤال> نه خوشالي دم خستاپ دي جواب په علم خوشالي دم بل وایت کرازي اي يكون لي من عمر النعم كز ماده عربو قيمتي سرو خان وي اچدا په عربو کې قيمتي مالو لكدي وکه پراډو چې سره لي پراډو گاډه 90 متر وېدا چې ما سره وکنه پغين نه خوشالي دم خستاپ دي علم او جواب ډير خوشاله شوی بچي ولدي جواب ورنکه نو معلومه شوا چې د علم په بیان کې یا د علم په تطوس کې شرم دانه ده پکاره اوس امام بخاری وایي کله کله دسی وخر ازي چې ته به مجبور یې په شرمېږي با اوس تبل باب راوړي امام بخاری رحم الله امر تر په نظر تله باو من استحيا فامر غيره بالسؤال اي امام بخاری کته شرمېږي کني اوس په تطوس په خپل ملي شي ننه شي کوله بل تهوایا بدلوکی تبه ناس ته به وری سوال بستای خوې به بل د سیم کله کله کی کنه شوم مثلا ته تشرمې ابي خاص کرچی اوس مثلا دسی حالات لکه دی علي رسول الله ته چراغلې علي رسول الله دسی مسله را پیښ شوه دا چې مسله د خزي خاون مینس کې په دبان خو د نبي رسول الله لور واده نه زوم د سخر نه دسی مسلې ته پوس نه شي کوله څنګه ته چې ستال سر زل سی لوب کومیا دسی کوم سانچلي او دی جواب لګراکه او نشي ویلنه دا یو جدا خبرې دي که د انسانی چې کوم معاشره دا, معاشر دا دي. او غیر انساني کوم اغه رښتيدي پای کې دا یو ډیر لوی حرج جوړيږي ډیر کارته وسړی بل ملګری سبا ټوک ټقالم کې کوچی او خیناستي بیان کئ نشي کولای خبره ډیر کارته چې کوم دې سره د بل چا بامه خبره کولی خسرف هم کې نشي کولای بلر بامه کې نشي کولای مور په مخ کې نشي کوله دا خو مختلف مجالي سي کنه کل کل د سیم کې نو امام بوخاري رحمته الله عليه فرمای الک کل کل بګور د شي راضي په تاباندي چته بده او مسلې ته پوس کې خو ته به نشي کولای د عارض د وجنه تا ته مخ ته سر وکاوټ راغلې دي ته ویلې کې کیه طلب العلم بالواسطه به په واسطه سر علم طلب ک کنه بل ته وایې بدلت سوالو کې ته پوس بو کې نو چاګه جواب ملاوی غن داتا ته ملاوش کنه یا دې ته لیکيږي طلب العلم بني ابصر بلک استقبل نائب و غرزوا اغمستا نائب جوړ شي ته طلب توسو کی او ته ته جواب ملاوش او وی قال حدثنا مسدد د باب ترجمه مو کړ کنه با من استحي باب دې بین دغه چا کی حیا کی پخپل شرمېږي فامر غيره امرو کی بل چا ته سوال پر سوال کولو اوس بل بابي امام بخاري راوي چې ته په خپل شرمېږي بل ته وای چې تعالی سو کې ته پوسو کې نو چې هغه ته جواب ملاو شي بتاته جواب ملاو شي وبي قال حدثنا مصدق قال حدثنا عبد الله بن داود عن الاعمش عن منذر الثوري عن محمد بن الحنفي عن علي قال محمد بن الحنفي چې کوم دی علي رضي الله عنه زوی دی دا خپل پلان روایت کې علي رضی الله عنه قال علي رضي الله عنه فرمایل کنت رجلا مذا ان زيوسريما چدير مزيوالوما رجل مذا اني كثير المذي چزما د بدننا د مزي خروج ډير كيده نماخد نبي عليه السلام نه تاسو نشو کواله دبد کار کو چې دنه مزي خارجې ده د بغسل نه کولو په مزي خارجې کو غسل نشته بلې اوقات کې راځي وسما زنه هم لا ما تکړو او مزی هغه وبې چې سړی کور ولا سر اس ټوق ټقالې کوي ناس ته خبره یی طریقې غب شپ لګی ادي بدن نه د بغیر د دی فقنه وزي هغه دغه چې کمی په دی وخت کې عند الملاعبد او ما الذي يخرج من الرجل عند الملاعب کور ولا سر ټوق ټقالې کوي غب شپ لګی ملاعبه کوي او دغه وخت د بدن نه وزي هغه ته لیکي او کتاب الطحاره کې ان شاء الله دا مسله په خپل ذکر راوانه ده البته ذکرش ندا چې د ما ان اب يذ رقيق اغه وبدي چې سپین دي خو نری دي بالکل اسی نری وبدي هغه ته لیکي دا د انسان د بدن څخه خارجي او دا خارجي کې عند ثوران عند ثوران الشهوه انسان خپل کور ولا سر ناستي او هغه شوهتي لا پاري کې وسه ټوک ټقالې کوي اغه نېچې رقم نږدېکت وخت کې کې یا خو جدا خو مڼې دی وې ځکه یو ودیده یو مزيده یو مڼيده دا ودی چې کوم دی دا, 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 دا. دا, دا خو به انسان کله کله واړه بول کړي او بس به تیرسته جریش دغه نه بعد اکل کله د بيمارۍ د لاسمی یا صحت د سړي خرابې دغه د لاسم د شېکیږي د علاج پکاري ځکه انسان باندې کې سخت د پیدا کې خشکی او بيماری او لانجه جوړي بل دیم دا مزيده اعداد چې چې کور ولا سړې ټوخه ټقالې کوي نپدی کې غسل نشتا پدی کې او دس دغه زیوینځه کپڑم وینځه او بس بیا او د څوک او دریم ا منی دغه خو کار خبره ده هغه کې بیا غسل چې کوم دی فرشتي په انسان باندې نو دلته د سربدا حالت راتلو علي رضی الله تعالی نو نو دې خو چون کې د نبی عليه السلام زوم دی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لور په وعده ده نو دیته ته پوس نه چیکوله زکه چې څنګه وته وي سحر نه سوک د ته پوس کولېش په مشکلي کنه چې دی د قشانتہ ز د سکور ولا سیاستا لور سر دغه کومه سحر ته څنګه دې او بیا زب سنگ چل کومه سح حکم نه نه دی وي وي ما بل صحابي ته ویل مقدار مقدار رسول الله تعالی او ته چیکار وکړه ته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ته پوس وکړه چې دسی یو کسي او هغه د قشانت خپل کور ولاسمه لاعب کوي په دې حالت کې د بدن نه غا نری او بوزی اپ کپړه باندې خالیولږي په دا پسنګي اي ادي کې غسل کنه نو د تپوس کنه بي کریم صل الله عليه وسلم فرماله في الوضو په دې کې او دس دې غسل نشته ا دې حکم د دې لپاره چې انسان جواله جو بولو کی بس او دس به وچ کی ځم بس پاکي او بس به او دسو کی د قشانت چلن د دام چې کړه د بدن نه خارج شي زان سفاكا اغا اثرات لريكا د بدن كپ كپل لگی دي اينم لريكا وينزا او بس او خبر ختمشوا. رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدا جواب ركڑے نو علي رجلان فرماي كنت رجلا مذ زيو سريوم كثير المذيوم فامرت المقداد ان ما حكمكم مقداد رضي الله ان يسال النبي صلى الله عليه وسلم چاغت پوسو کی د نبی کریم الله عليه وسلم نا چې د دې حکم فسالهون ته فقال النبي عليه السلام فرمال فيه الوضوء فديكي او دس فدي فدي حالتك غسل نشتادي باب ذكر العلم والفتية في المسجد باب دي فبيان ديكي دي ديك دا علم خبري او فتوى ورکول پا مسجد كي عليك مسجد خود ام دي دا پار جماعت كي خلق دا علم خبري كي او فتوى ورکي نو سوك برازي موليسي دا مسألة دا سوك برازي دا مسألة دا سوك برازي موليسي درس وكا نو مسجد خوي دي ده پار. وسیمان بخاری وی چې په مسجد کې د سماحول جوړ کړي چې علمی خبري وي درسونه پکې کیږي کی او سوکراشی د مسلې ته پوسکنه چې توغله جواب ورکول شي کنه او دې کې مونږ د پاره د تربيت خبره دادا چې په مسجد کې پکاره ټکړه عالم وساتو دا نه چې تشد یوس سرتون ولا ملیسه بم ساتلې او دا اړې را نه خوري لګي او د مړو ما خامونم په اخلاص کړو ټول او دا چرغان په خرو ولواګاني او نرات توحید خي او نرات د نبی علی سلام سنت خي ولازم نخلق دې قابلیت رحمني دې زما پیترس راش مونږه دا رات کو ګورل لړې خل ز پاره نه کو ول لازم درد نه لګي خالق د خلک خلک د الله بندگانو دنیا ایم ته لو خړل دین ایم ته لو خړلو د سي عالم را ولا چې د دنیا تمم د نه نه کوي د الله سيدين ته بیان کړ خدسي عالم د دې بدشي کوم عالم چې وته سچ دین بیانې تمه تی نشته او د الله کتاب او د نبي عليه السلام سنت او خسته د توحید اقیدې او د نبی عليه السلام سپا سنت دای بدیش عجيبه قوم د دې قوم کې بس بدبختی پرته نه زده ویمه بد قسمتۍ وینو چې د ش عالمي بدیش کنزل را دي بد پروپاګانډي وی په سيدي جمعات دا وی امام نه کوي لري کوي ابو الورس خبر شو مردان کې پروګرامونه زمونږ عمل غره دي د رخصت داعي عالم دي یو کلیه چې تر مردان کې تر صرف دلته لاسې خوې لګ د دینامه نه بره بس مقتدي دا سړی وچ خطرناک کاری لري کې جمعات دې ته بدبخت خلک وایي دا غبط قسمت خلکی چې دې په هدايت کې او په خير کې څه قسمت نه دي د دنیا غ مولا خوخي چې خا سم سوره به کنه او وتو چې شبا مړې به تراغه پوری جنازه نه کو چې سو په سنډا نه الهال کړي او شبا اس قتراوړه جنم زون راوړه قرانو نراوړه ګولې چکای راوړه الوا په خکه اوبچې د ماشوم دي ختم کیږي مولای صاحب له بسر راوړي او چنیکا دلته دین پیسې باورکه او چي د مړي جنازه دلکيم پیسې باورکه او دغه دنه مالونم دنه خوري او سم در باندې اختيل کړ د چنجي پشانته چې هم دنه مالونه خوري هم د دې دین تباہ برباد کړي د سي مولي سي به خور شي د خلک د سي عالم ني خوختي هغه په مسجد کې د بچو تربيت کوي د د تربيت کوي قران درس او ته کوي حديث او تبيانه دي تا خو زمو خلک سوي د خلک خرابوي و نعوذ بالله من ذلك زمنګ په قوم کې و چې اوس په دې دومره ایماني شعور پیدا نشو چې قرآن درسته خلک سوي داخله خرابوي د الله کتاب چې کوم عالم بیانوي اید. وي دالت پیتنه جوړوي ونعوذ بالله من ذلک سموسل کوم غم بسړي جاري را خو بس امام بخاري وایي باب ذکر العلم والفتيه في المسجد باب دې په بیان د ذکر د علم کې او فتوا ورکول په مسجد کې مسجد کې داسې ماحول جوړ کا چې علمي مجالس دي او اوصى راشد ومسليت بوصكي جاءت جواب ملاويجي اس غورى عليه السلام ن تطوسكي و بي قال حدثني قتيبه بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد قال حدثنا نافع مولى عبد الله بن عمر بن الخطاب عن عبد الله بن عمر ان رجلا قام في المسجد عبد الله بن عمر رجلا ما فرمي يو مسجد كي ودريده فقال عرزو يا رسول الله يا الله رسول من اين تامرنا ذكر زينة سمك حكم كوي انه هل لم حرام وترلو. اینه زموږ د مدینې نه چې زموږه حجله نو موږ به زموږ میقات به کمځي ځکه چې حرم به کمځینه تل میقات نه کنه دا سړې د میقات ته پوسکی او دا مساله تفصيلي په کتاب الحج کې را روانه ده خودل تیمام بخاري صرف د خپل د ترجمه الباب د اثبات لپاره د حدیث راوړل چې ګوره په مسجد کې نبی عليه السلام نه ته پوس شوې ده قام فی المسجد فقال دا د باب سره مناسبت پدې ځکه سړې پجومات کې ودرې ده او تاسو یو کو او نبی علیہ السلام راغور په جمعات کې جواب ورکړو نو مسجد کې د سمه ماحول جوړول غواړي چې عالم شیخ سابناسته او تراشید یو ضرورت دې مسلې او طلاق جواب درک کړي دا کوم مقودا به تاسو لرستو راځي دا چې کله صحابه حج تروانې ده سفر الحج باندې روانې دون مخکي مسجد نبوي کې نبی علیہ السلام تشریف فرماو نو صحابرات له تاسو نه کوول نو دا عمل غري مودري ده چې جی من خو حجله روان یو تاسو سره خداره توج ده احرام به کوم ځای کې چو نوبي عليه السلام په ذل حلیفہ ذل حلیفہ او خيغار جو مسجد جوړ کړي ټولې سوليات تي او واشر مون ديو ترتیب دي له جمعه دیلتا په مقام مقام کې جوړ کړي کم چې نبي عليه السلام میقات مقرره کړي او سعودي له چې سومره خلکو زیاده ارملک نشی راځي ارې لار کې کم میقات راځي له ټولې ترتیب جوړ کړي مزیدار هلته غوسل ترتیب او مسجد او ټولې ترتیب مزیدار نكم زينا بجيم ونتره كم كويش من غير حرام وتردو، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفرما إلى الله صلى الله عليه وسلم يهله أهل المدينة من ذي الحليفة إحرام بتر المدينة ولادة ذي الحليفة، ذي الحليفة كذا داد مدينة ولومي قاد، ويهله أهل الشام من الجحفة أو إحرام شام الشام ولادة جحفي مقامنا، ويهله أهل نجد من القرنين. او ی حرامه تړلی نا جدولہ د قرن المنازلنا قرن المنازل متوي وسوتاع سیل الكبير موي د دې طائف نه چوزې د مکه طرف ته چې لاره کې راځي او مکه نه چې راځي طائف طرف ته نه د مکه نه تقریبا 78 کیلومتر یا دې نه لږ زیات د رمزل دی او تا ادغرون په علاقه کې ندی تا ویلې کې قرن المنازل دا چې څوک د نجد علاقه طرف نه راځي ریاض وغيرها نه چې څومره ملګری زمونږی نغوي دل تداي ميقات دي, دي حرام تري وقال ابن عمر عبد الله ابن عمر وي ويزعمون او دي صحابه بدا خبرم كولا دي ملقرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كي رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبرم ذكر كريدا دي ام فرمائي دي كي يمن والاو ميقات اغي لم لم دي قرد قال الله النبي فرمائل ويهل اهل الْيَمَنِ مِنْ يَلَمْلَمْ او يمن ولا به احرام يَلَمْلَمْ مقامنا ده غزنه به وكان ابن عمر ابو عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما يقول فرمائل به ده احتياط اذا صحابه تدي يقول يلَمْلَمْ د ميقات تك غرد ما النبي عليه السلام ندي اوري لم افقه هذه من رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبر مانه یاد کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نا خد دا خبر مې دی ملګرونه او ریدلید مطلب دا دی دا, دا مال دي صحابو نورې دلید خپل ملګرونه ابن حجر سې وو ګورکنه او هو دال علی شدت تحریه و ورعه صحابو کی سمره انتہی ورع د الله نېریږي او د حدیث په بیانول کې څونه احتیاط کې کعبد الله <سؤال> می عمر داټ کې په خپل د نبی علی سلام نه نه دی اوریدلې د نور ملګرو نه اوریدلې ده نو په بل جزم په خپل نه و چې ماته واوریدا کمه خبره چې په یقین سوره دی غي بیان کړه او د یلملم د میقات تذکره چې وکړه چې د یمن والا او میقات دي نو ویره دا می د نور مرګرو نه اوریدلې نبی علی سلام نه ما په خپل نه دی اوریدلې د ته احتیاط وي صحابه کرام دې احتیاط کو په باب د حدیث بیانولو کې بس دې بس پړ نو صاحبان کرام رضوانهم کی احتیاط دیو ته الله نبی دی دل عزت او د دې نور حدیث تشری مزید په کتاب الحج کې را روانه ده به ګوره د میقاتونه دا خود دې علاقه دي چې دا کې ذکر کړه خو دې علاقهونه شاته کې علاقه دي ابم پدې میقات راځي مثلا د مديني والو میقات د ذلحلیفه خو د مدینی نشاته چې څومره کلی اړیکې و او اقیم راضی په دقه حلایفه کې به میقات د داد دوی میقات دلته حرام تړي اوس موږ پاکستان کې انځب پاکستان نزنو اکثر بجاس کې مقننه مېلاوي چې بجاس کې به تې حرام تړي د مشکله ده نو اوس موږ تقریبا پاکستان نه چې زو یادانور کوم ملکونه چې د نيز د نيز موږ دوه چیزینو موږ په هوا باندې چیرې ګونو انتقل لملمانی چیرې ګو غالبن یلملم راضی نو طالت جهاز کی اعلان کیچې را میقاته 20 منټ ټیم پاتې ده نو مونږ خوله د دغه د لاسه چې چونګې مون په هوايي جهاز کې اجازه کوي احرامونه ترلل کیږي نو موږ یې د ایرپورتونو ترللی خو البته دا فائدې چې تاسو د اعلانو کې پاو ټیم 15 منټ یا 20 منټ پاتې شو امون بوس پدې میقات ورتيږي نو یې کې دا فائدې چې دغه ځینې ته به دغه شروع کړي بک دلبیک شروع کول د دې زمنګ د دې دغنه لازم ندي د دې ایرپورټونو نا اوکې سړې وی وی دي کله سړې وی وی دي ابا ځخه لکه دی لپاره وچی یره چاته یاد ني باز عوام کسانې دا د تلبیہ الفاظونه یاد وگیره اېته وی لګی چې یادې اجودا خبره ده خو سنت دا دا چی میقات واندی به حرام تړي او چی حرام دی او ټوله هغه ټیم بیا لبیک واه ټیم شروع کړي باب من اجاب السائل باكثر مما ساله بلما سلوه سيما بخاري راودي اغه دا چکلکل دشي کیږي چې علم نه ته پوسو شي یو اغه جوابونه دلته درې درک ان اتاتې کوم ته پوس کړي اغه تا ته په جواب کې زیادت وکی ندام جائز دا باب مناجاب السائل باب دې بین د غچا کې چی جواب تو کې د یو سائل لپاره جواب ورکې بي اکثر مما ساله په اکثر دغه مسلو نه چې دنه ته پوس کړي انې دنه ته پوسو کې د یو خبرې دیو, دیو ته په دوه دری بیان کې ځکه اداري متعلقات نامو ته بیان کې بيدلته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا کار کړي دي وړي عجیب طریقه باندې جواب کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم او بیا دی صحابی چې کوم سوال کړي له سوالي کړي دی ان حالت الاختيار او نبي عليه السلام پکې زیادت کړي د حالت الاستقرار دي توس کمالوي او زیمان بخاري رحمت الله علیه حدیث راوړي کله کله د سې چې دی عالم نه بته پوښتکیږي د یو مسلې او د عالم ګوري چې راز خدا جواب ورکوم د مسلې جواب ورکوم فقد دي كده دي زين شفلاني فلاني خبر تلان اور گدام پک زتا ذکر کم جافائدہ سشی زیاتش ابي قال حدثنا ادم قال حدثنا ابن ابي ذئ من عنا عن, عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن الزهري عن سالم عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم ان رجلا ساله ما يلبس المحرم قورا عبد الله بن عمر وان رجلا يسري راغه ساله النبي كريم صلى الله عليه وسلم وكو ما يلبس المحرم محرم سړې چې حرام اچون کړي د عمرې يا د حج د پاره د بس اغونډي کمه جامه باغوندي کمه کپړه باچې دي حرام پتاو تپو سې کړې ده د غستو د کپړې نبي عليه السلام ورته جواب ورکلې په هغه کپړو چنه بيچي دامیونه نشنا کمال دلته ابن حجر سې وای کنا انور علماء وي ګورا وي نبي عليه السلام تو چې دامه چولې شی او دامه چولې شی او دا او دې کې फायदा نه و اخوری او قد داستان ته وی جوړیده او نبی کریم صلی الله علیه وسلم څوک د ځي خاصت طریقہ باندې جواب ورک هغه سوال کړی په یو طریقہ چې کوم کپڑا چولای شي نبی علیہ السلام ته مړی دا دانش چولې نور دی چې دیت ویلې کی په حکمت او په طریقہ او په خاصت طریقہ جواب لدی سړی ته پوسو کومای البس المحرم کوم کپڑا باچی محرم سره چی حرام اچي فقال نبی علیہ السلام فرمای لا یلبس القمیص قمیص بنا چی انی ګندلی جاما یا د یو خاص اندام د پاره جوړ سیس لک اټوپای ګندلې دا, دا, چه. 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 دا او تی سربانیاچه کمیز ګندلې شوه تی بداناچه بنینه چه خټه چه دشچین دا بنانچ ولا العمامه امامو بنانچ پټکه ولا سراویل پرتوګ ولا البرنوس برنوس د کورته ویلې کی د سیزونه بنانچ ولا ثوب نہ نبا هغه کپڑا چه مسهل ورسو چاريته ورس ګل رسیدلې ورس دا یو زیړ ګلو او په دې باندې بخەڵ کو خپلي جامې رنگوله دابم پنې او زعفران یا هغه کپڑا چې په هغه زعفران لګېدلې زعفران خوشبو پی لګېدلې دا کپڑا بمناچ بس دا دی نه چې نور دی چې نو ساده کپڑاو ساده سادر سنجي عامه او اسملایوي کې د حرامونو د پاره وس ګور د خدای ته پوس کړي چې کم کم سیز اغه اچول شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ور لجواب ورکو په دی طریقه باندې چې دا د اساس نشي اچولې د دی خو فیده مون ذکر کړه علماوند دلته ذکر کړي ابن حجر سې باندې ویلي چې دا د غچ کم دی دا سائل سأل عمايل بس فأجيب بما لا يل بس دغه ته پوس کو دا غشي چې اچې وب سو نبي عليه السلام جواب پاک ورکو چی نه باچې وس وې د دې وجدا دا چې وې د دا کوم سوال کړي دي نو د دې جواب ک نبي عليه السلام کولې چې دا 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 چولې نو ودا چې دې ولو اعدد له ما يلبس لطالبې ودا خو یو د سلسله جوړې د لچې شي وت شمارلې خو بصره اجکم محظورات دې د احرام د پر ممنوع سيونه دي دا کپلني شي چولې وت ذکر کړو بس چدا پکې نه نو بس اچو نو نو بس نو به به عامي کپله راغې کنه ګندلې کپله دینا چې هو ګندلې کپله کې وسړې آسي په دیو غواچي مثلاستا کميست یا چولې خودي نه دي خوده کميست تا سره دی او ته حج یا عمره لپاره روانې او اصلي په دیو غواچنو خیر دې کیس خبره نشته یا اصلي لاس کې نه ولې په دی لاس کې دې سينې ولې کوټ دې سينې ولې وړې ځان څه چولې دینه دی. دي چې دا کم انډام د پاره جوړ دی غندام ته نه چولې آسي نه ولې نبی کس خبر نشتا خدا غنڈل شوی کپڑے دا بناچول کی ابله دا ویل چې دا کم ورس گلپی لګی دلی زعفران پی لګی دلی اوس نبی علی السلام یو بل خبره کوي چې دادی سائل په سوال کې نشتا او د دې ځکه د باپ سره سره مناسبت چې منجاب سائل فاکثر فا مما ساله باکثر مما ساله یو سړی ساهیل له جواب ورکي اکثر دا چې تاسو کړي مننه تاسو کړي یو یو تو ورته جواب کې بلا خبرم بیان شي زیاته هغه دا چې نبی له سلام او د کیړو بیانم شروع هغه تاسو د جامو کړه د جامو جواب ورک خو نبی له سلام او په پیزار خبرم شروع کړه سوته فرمای فإِن لَم یَجِدِنَ عَلَیْن وَی کچرتو انسان کېړی نه مومي او زیحہ جو عمرې لا نڅ چلوی کی فلی البسل خفین بیا دی موزی واچې علاکه چې موزی واچې بیا غټی پټیږي نو نبی علی سلام علی اخی وليقطعهما قینچی دی راوالی او چال دی راوالی دا موزی دی کټ کی حتا یکونا تحتل کعبین تر دې پوری چې دا موزی دی خپو دی غټو نخ کترش دا د خپو غټی دا چې کومو کوي د خپې د دینه کټه به دا, دا, دا موزه کټ کی ځانل نسي هغه چپل بوت شان باندې جوړکي یال چپل شانته باندې جوړکي زمون خلک یو بل غلطي کوي دا حجم سلی دلته د دې زیه خوندې خو اسې فېدي د پاره زمون خلک دې زی نه زي هغه ناوله شانته سپلای جوړي هغه پنجه چنګ غونتکي او د دې خپل مخامه خړو کنه دی وېدا بم نه پټه دا به وقوفان دي د دې پټول بالکل جایز دی گیټېمه پټاوه عام چپل چكما اچ دا اچھا وا چکل حجم لري لزي دا ته دې مولانو دا غلطه مسله کړل ځنا د خپل د ابرچ کوم غټه ډوکه د دم غروي کولاو ساته ناغه نری شانې دوه مزيده سی غند راغلي او غنری غند خولي غ مردار سپلې چورینو بد بیا چی راځي ګوډ ګوډ را رواني خپل زخمې کړی ځکه کې دې چرته ګرځېدلې ولداست الله دین خلکو ته ګرانه ولې مشکلات جوړه ولې نه دا عام چپل استعمال کړه خو چګټې دې پټینې شي نبی علي سلام وې ستا پيزر نشته نو ت بیا موزه واچو خو موزه خو چ واچې خو د جورابي په شانټېټې پټې نو دا کټ کدا موزه پکه چی باندې یا پچاړ باندې سکه کټه کا دلته امام ابن دقیق العید رحمه الله یو خبر کړی ده په اصولین باندې یو رت کړی ده ارسل د خپل فن متاثر ذکر ار فن اصولوی نو کوم علماټ عرب اصول الفقه کی خبر کوي نغویو خبر کړی ده او قاعده باندې دلته امام ابن دقیق العید رحمه الله رت کړی ده اغوی وغورا دا و اما ما وقع في كلام كثير من الاصوليين ان الجواب يجب ان يكون مطابقا للسؤال ويتاس اوغورید اصولین په خبرو کې به تاسو ته دا خبره ډیر ښکار کوي چې غوی دا وی چې جواب کې واجب ده دا چې دا به مطابق وي د سوال څنګه چې تاسو سوال شوه <سؤال> دایي مطابق به جواب کې زیادت به په جواب کې صحیح زیادت به جواب کې سره ده ندے پاک اصولیین وای چې څنګه سوال شوهه جواب دقه شان ورکه په جواب کې بزیادته نکې ابن دقیقاً عيد رحم الله برت کوي غلطه خبر هم کړی دا نبی عليه السلام په جواب کې زیادت کړی دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو سوال یو شوهه جواب کې بلشېم شامل کړی دی زیادت فل جواب کې کړی دی هغه فرمایي وای فلیس المراد بالمطابقه عدم الزياده ویکد دې مطابقات نه مراد د اصولین او دای دا چی زیادت پنه کیږي و دا مراد نه دی چا د زیادت آ آ زیادت بګینې نه کیږي زیادت وی جایز دی نو یا خد دې مطلب دا لري چې د یارت کې په اصولین او د خبرم خطا د یارت کې پاغ چا چې د اصولین په دې خبره پویښو نه دی او دا مطلب لري چې زیادت نه راواده مطابقا لسوال دا معنا اخلي نو دا معنا ماخله دې دې عبارت دوه مطلب لري که ما به خبر پوینه شوي لګی دا عبارت دوه مطلب دی ابن دقیق العید خواره لګی اصولین باندې رات کئ اصولین تو تا چ تاسو دا خبر لازمه کړو واجب کړم دا چې جواب به مطابقا للسوال وی دا خبر استاسو سره خطا دا چې تاسو وای پدی کی زیادت نارواد ک تاسو دا مطلب دی دویم د دې عبارت مطلب دا اے اے دی ا نور خلکو ا طلاب او علما او ک تاسو وای چې د اصولین د عبارت دا مطلب دی چې جواب به مطابق للسوالی او تاسو دا مطلب اخلي دوه اصولینه د دې عبارت چې ګینه په جواب کې بزيادت نه کیږي نو دا تاسو چې کوم مراد اخلي دا مراد کې خطا شي ويست زکا چې دا س لازم نه د فلیس المراد بالمطابقه عدم الزياده د مطابقت د سوال د جواب سره یا د جواب مطابقت د سوال سره معنا دا نه د جګنی په جواب کې بزيادت نه کیږي ويبال المراد ان الجواب يكون مفيدا للحكم المسؤول عنه مراد اصل کې دا دی جواب چې کوم دی دا دی وی مفيد دسی مفيد جواب پکار دی چې د کم سیس بارا کې د چانه سوال شوه دی چې د دې سوال کون کې د اشكال ختم شي او ګټه فائدہ ميلا وشي حكم مسؤل عنه چې د کم سیس په بارا کې د کم حکم بارا کې تا نه سوال شوه کنه چې د دې مبارکي د ساهل ته فایده ورسیږي نو دلته دا صحابي راغله ده او تاسو کړه چې جکماکما کپڑا چول پکار دین ویل اسلام ته دا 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 ماچو بس نو ری جائز شولې اه تا خو سوال دا کړه صاحب د کپړو حضرت یوبلا مسالم بیانو دته زیادته جواب چې پیزار نه خبرې پیزار به اچې په حرام حالت کې خو کچرته پیزار نه بیا نبيو خیر دې ته دغه واچا موزي چونکه خطای گټې پټې کړې ن بیا باغر او لګې د گټې د لاندې ودا چې کوم د موزي صد د بکٹ کې د چپل بوت پشان یو شی به ته جوړ کې نو په دې طریقه باندې متا له هغه غسل شې دا بجایز شي دې کتاب العلم کې تقریبا یوصل او د احاديث تقریبا د غراوړ امام بخاری رحمه الله سبق معلق روایت راوړ او په دقه ځبانې دا كتاب سشه ده سرتوه رسيد كتاب العلم دين بعد كتاب الوضو كتاب ثابت ده ببيان ده أحكام وده كي ده بإن شاء الله تعالى بيا سبا ويو وسبا دو جلد ويو إن شاء الله تعالى